د زندګۍ مثال د یو وورې دی، تیریږي خو هسې هم، خو که په خوشحالو کې دې تیره کا نو ستا لایف به خسته شي، او که غمونو کې تیرې نو لایف به همداسې تیر شي. نو ډیر زیات د خلکو مینه محبت هم راته ملو شو، کرپ بایټس نه کیک هم ریسیو شو او داسې فلاورز هم ریسیو. بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نن بس برډے دا او ملګری وای چې یار سلیبریټ کوو درته، حالانکه برډے زما خوښ هم دی چې سلیبریټ کړو. بس زما کې څه ناڅه خوشحالي وزن له وی ورکی، او هغه یو شعر هم دی چې څوک درته نه درکوي نو په خپل ځان له خوشحالي ورکوه. ورزو رینچرز ته هلته به انشاءالله برډے سلیبریټ کوو، همون سره اوسې چرته مزه. برډے دې لپاره زه نه مناوم چې دا یو فرض دی، بلکې دې لپاره چې یو خوشحالي ده ځان ته په دې دومره غمونو په دې ټف ټایم کې خوشحالي ورکول دا ډېر لوی کار دی. نو مونږ هم رالو دوه درې ملګرو سره او دا هم څه نه څه سلیبریټ کړو. نو څنګه چې تاسو ته پته ده چې برډے ده، نو اوس په رینچر ته راغلو، دا زنګر به هم ټرای کړو. بسم الله وعلى برکت الله. تقریبا دا زما دویم که دریم برډے دا چې زه بهر لاړ شم او څه نه څه خوشحالي مناو کو. دا صرف او صرف زما د ملګرو د وجې چې لالو راته اکثر وایي چې راځه یار بهر به خوراک هم وکړو او یو خو د خوشحالۍ موقع وي، نو زه څه نه څه سلیبریټ به کو. نو لاړو، ډیر خوند یې وکړو اور رینچر کې کېناستو، خوراکونه او د هغې ایمبینس هم زبردست وو. او زما هم تاسو ته یو مشوره ده چې خپله هم زندگی تیره کوي، خسته زندگی تیره کوي، او داسې زندگی تیره کوي چې بل ته هم پکې نقصان مه رسوي او فایده ورسوي. هغه یو فون والا که زونګ والا یو ډیر خسته کوټ دی چې جیو اور جینې دو. نو هر چاته د زندگی یو ښه احساس ورکوي او یو خوند او مزه ترې واخلي د زندگی نه. کی دل ته یک بکی تر ورسیدو اور یاران دوستان نه بس گفتونه مرا وڑی دی او لالو گفت سنگ گفت را وڑی دی اخو دی خو گفت کنا نو بیا ورو بلا کو ما خو خیر گفت گفت نو سوری یار فاتر نه نه خیر فاتر ته مرا دا گفت زو ری ګور ګر دی سینا دین دا گفت را وڑی پتہ نشه سبا کی دین نشته دی مو کنا او دا چې دې کنه دا ټول په شریکه باندې ولر راوړې نه جی دا دا چم نه درا وړې دا بل چارا وړې دا پلو کې راوړې. په دې برډے کې ما ځان تخپل یو گیفت هم ورکو، هغه دا چې دا په کوم غاډي باندې ناستیم. نو فرست ټایم ما هونډا غاډي واغستو. نو تاسو هم د چا په کامیابی باندې خوشاله شئ، نو ان شاء الله چې همیشه به تاسو هم کامیاب وي. امید ده چې دا وډوکې شان بلاګ بس تاسو خوښ شوی وي. بل ولاګ سره به ملاقات کیږي. ډیر مننه او سلام.